ویلکم جی ویلکم ټو مرتلی فوډ اینڈ لایف څرنګه ټول شی ان شاء الله چې شوی دا ګورو زنن په هو پاپړۍ تپلۍ کا پاپړۍ اچھا تپلۍ ورته یو کا پاپړۍ ته موږ دواړه ورته په هو ادا چې نه په هو ډرائی فروټ نشه دا وچه میوه نه په هو بادام کاجو میټکه چنه ګورو دا څنګه په هو تاسو ته شون دا ګورو شمزدار مخکې موږ کوینجلو پاپړۍ والا چړون پاپړۍ لا ممپلو به شمزدار لګیدل وزنن ډرائی فروټ والا ټول ګډه مکس په هون تجربه به وکړو چې څنګه پخېږي راجو دا وګورو 2 منټه مې فرای پان چې داسې وچ په هکړل ادا مې تال ورته ورکړای د تال نه د پیزا پین وال پین د خو تال ورته یو بس صحیح دا مې ورته ورده اوس مې دا پاسه ګرم چې 2 منټه په هوا وچ داسې په هکړه دې سره مې نرموالی ختم سي یعنی نو جنوالی به ختم سي ګډ شا دا ګورو بل طرف ته مې بیا هغه فرای پین ته وړي ور واچولې لسیر وړي ور سره دا د کلوو لاچي پاوډر دا مې ورته ټکولی دي شا دا به د یو غړو چې سرکو ښه خوش بوین پاره بیا به ورچو پاپړۍ ته پاپړۍ کوینجلو پاپړۍ نه د ډرائی فروټ پاپړۍ تپلۍ دا چې ګورو دا لږ کې سره سوس دا په دې پاسه چو تاسو به واچو خو ډرائی فروټ په دننه وراچاو دا سوال د تاسو ذهن چې راځي خو ډرائی فروټ چې کله نه غړو ته وراچا سوجي نرم سي دا دې لپاره ما بس خالي بس داسې پاس په واچو تاسو به کنه وراچو خیر بیا مې دا فرای پانو منجا اوس مې وراچلې راته چینی اوس په ته جوړو کریړای یس ما ته یا چینی کریړای ګوډه کریړای به جوړا موږ او کوالی چې سم خوان دا کا فرای پان د ما او ګوډه به ما اتیلوړه به بلې راوړ ای وی به ول زبه ورته پسې کوم ته پکبه خاص پتل ټونو بس مهنت پکاو بیا به جانل ګټ ک شاده ګورو دا مې چینی ول کریړای داسې وتبلې کا اوس په پواچاو دا جوړ ست تپلای مزدار ډرائی فروټ تپلای وکشلای ټول به فرای پان ور واچول 2 منټه چې بس سړسلا اوس شلې پاپړیونه جوړسله دا ونه شو کېږي لاندې نه چې تانو ته ورکی به شلې شو کېږي دا ګورمانه پروف په سټایل بغړ کا خور نو کوش سر ټوکړې بس دا مې یو نو کس پچپریشن نو کس مالې به تاسو چې کمنټ خو پچر باسه دا د چرانګي کټ چې نه درځي امروت ته شرمول توبه زبردست دور بهترین لګي مزدار دا کلو ولا لاچی ور ډیر خوش خوند په چاسي لوګړول ادا مې مزدار دی ډبې ته واچو دا زړه دا به ان شاء الله شل کاله خره توبه شل کانه خو داس بس 15 پر راځو په تیری سي زه چې مړ یو خره به را بعد مې داس خوشي وسواسي تاسو یې کني ان شاء الله دا وسواس په هر چای ابا زما چې داس چې خوشم چکلم دم وخت زبردست کرپونای شو خوش لګي زبردست لګي بهترین زما دا په چکنه ویډیو جوړونه باندې که ختم ان شاء الله توبه بس دا ټول ډرائی فروټ ول تپلۍ مې بند کړل د بیچې بس چې هوا نور کړي چې به مزدار فرېش تاسو دا ویډیو خوند درته کنيک در اوکې جزاک الله حافظ